زمانو متاولا دی او باجوړ علیزو دامن شوسودین کې ها دلته څو ورځې کیږي دلته تقریبا 40 ورځې کیږي ها دلته څنګه رالې دي چاپ واسه ترالې دلته بس خانجی ویل او بیا خانجی د صدر صاحب سره به توقع لبدغه واسطه باندې ترال صحیح صحیح دلته کې تاسو خو ورځې وشولې علاج مو څنګه روان دی خیال مو څنګه ساتل کیږي او د هسپتال د کم نظر ګورې څومره خوشاله وي موږ پښتنو کې یو خبره ده لکه څنګه چې تا ویلې سړی وي ملا دې ماته شوه کنه د بیب بیماریانو کې هم دا ډېره سخت او مشکل بیماری خو صرف حوصله افزایي غواړي او صرف دا سوچ کول غواړي چې د الله سره هر قسم جو زندگی شته د هغه په خزانو کې د خپو کمی نشته د هغه په خزانو کې د سترګو کمی نشته د هغه په خزانو کې د سپینل کارت کمی نشته زنګ نیوام چې دا صرف زمونږ په دې ژوند کې په موږ باندې امتحان راغلی دی او به خاص طور په موږ چې دا امتحان راغلی دی زمونږ د امتحان د وجې نه په دې روغو خلکو امتحان دی چې موږ روغ خو ته ناروغ کړو او هغه روغ دی موږ ته ګوري چې آیا دا خلک شکر ادا کوي نه ادا کوي دا سړی زمانه به دې کټ کې پروت دی شکر ادا کوي نه ادا کوي زما خو دې ټول څومره ملګري چې ولاړ دي څومره دلته بیماران دي ټول ته مې خصوصا دا یو درخواست دی چې د الله نه په دې حال کې ډیر شکر وباسئ دومره شکر دی وباسئ چې په دې سنټر ته چې کله څوک راشي دلته کې د کانا فینا دلته کې چې کوم کلیپر جوړیږي کوم ویلچیر ورکول کیږي ټوټل دیو ته فری د پیراپلیټیک سنټر نه ملاویږي د حالې ځلې ډاکټر سید محمود الیاس صاحب او دغه ټیم کوي دې کردار ته به کم نظر ګوري فرست کلاس اصل تحصیل دا کار دی چې دا دینه به ډاکټر الیاس صاحب چې څونه هغه لګې دی بده کې شټګل کوي څونه په زړه ته درد رسي څونه مزید دې خلکو لپاره دا رابطې کوي د هسپتال په بهتری کې د ویلچیر په جوړولو کې دا اوس د هغه سه احساس دی او دا بیماران هغه کتي دي چې دا نوې زما په دې صوبه کې نستا په خیال چې دا سړی به مونږ چیرته شیب کولی مرام رحم الله را پینځم کې یم ښه پینځم کې ها دې ته لاړ چې سکول ته بزي ها سبق به وي ها دلته هسپتال کې د علاج څنګه روان دي ښه دی خیال سادي ډاکټر بیٹا اوخته شي په خپل غن لانه شي نه اوخته ونه شي ا دې سره خپل کوشش کوي ها کوشش وکاو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سلسله کې نن یو د سیدارې تراغلایم یو د سنټر تراغلایم یو د زی تراغلایم چرته چې د سپاینل کارت مریضانو ته نوې ژوند میلاویږي چرته چې د سپاینل کارت د مریضانو مستقبل جوړیږي دا غزه دی جی چې دلته ټول عمر پسونه باندې مطلب کې یو زی بل راځي او بل زی بل راځي پسونه خلک پراته دي کوم چې تاسو ر کیمرې پر سترګ باندې ګورئ چا د سپاینل کارت مسله راشي د حرام مغز چوټ چاته ولګي کدی اکسیډنټ وکي یا د ونې نه راولويږي یا په ګولۍ ولګي یا وغیرہ وغیرہ نور څه داسې حادثات راشي چې انسان نارملی ورته ملا کلمات شي په دې ملا کې چې دا کم رګ دی کم ته حرام مغز وي د چې کله زخمی شي یا کټ شي یا ډیمی شي ارت شي د خپې کار پی دی چې خپې کار پی دی د خپو سره ټوټل وجود لاندې پیرلای شي یورین کار پی دی خپې کار پی دی بی سټپ بای سټپ الله تعالی د انسان ملګرتیا کوي خو ژوند ډیر زیات مشکل شي ډیر زیات ګران شي نو بیا په دې اداره کې په دې سنټر کې داسې خلک ژوند کوي چې دې خلکو ته زندگی یو نوې طریقه کار کوي دې خلک ژوند ته تیاری او دا خلک د زندگی تیرولو ته برابرۍ په دغه سلسله کې د باجوړ ضلع باجوړ نه یو مریض یو کس یو ملګری یو ورور چې دې په ایران کې اکسیډنټ وکړو چې کلی دراله نو په کلی کې د دې ډېر بورا حالات او مطلب چې دا بچ کېږي مریض هم ډېر خراب وو او هغه ورونه پلار هم تاویدو چې څه وکړو چرته ویسو بیا چې صدر صاحب خبر شو موږ ټول د هغې کور ته ورلو خانجیرا سره به ته وکړله نو موږ ویل شیره دا خو دلته وړل غواړي او بیا هم د سید محمود الیاس صاحب ډاکټر محمود الیاس صاحب سره او د هغه ټیم سره به ته وکړله الحمدلله په دوه ورځو کې دننه دننه بیره د کارو شو دلته راغلی دی نو اوس د دې احساسات ګورو چې دې بلې سنټر کې څنګه دی ژوند څنګه کوي د په کم نظر دی ته ګوري او مطمئن دی کنه یو شمېر ملګري نورم ولاړ دي دا ګل بچی هم تاسو ته په نظر راځي چې عمر خو ډېر کم او دې ته کرنټ لګېدلی دی د بابا ډي سمې وختي خبرې وکړلې یو ته لاس کټ کړی دی املا یم ماته شوې ده مسله وته راغلې ده خو زه دلته علاج په کومه طریقه روان دی او څومره مطمئن دي د پیراپلیټیک سنټر نه دې سر ته ورځمه د ټولو نه اول خو سلامونه واخلئ خپل نوم واخلئ او کله راغلي وایي زما نوم متاولا دی او د باجوړ علیزو دامن شوسودین کې ها دلته څو ورځې کیږي دلته تقریبا 40 ورځې کیږي ها دلته څنګه رالې دي چاپ واسه ترالې دلته بس خانجی ویل او بیا خانجی د
صدر صاحب سره رابطه وکړه په دغه واسطه باندې دلته راغله. صحیح صحیح. دلته کې تاسو خو ورځې وشولې، علاج مو څنګه روان دی، خیال مو څنګه ساتلی کیږي، او د هسپتال ته به کوم نظر ګورئ، څومره ته خوشحاله وئ؟ بس علاج دلته ډېر ښایسته روان دی، هسپتال هم ښه صحیح دی، ښه مطمئن دي هسپتال نه ټول سټاف نه. رویه او کردار مطلب به میلاویدل مل نه جول نه، خو برابر دي، خوشحالی دي؟ ښه برابر، ښه صحیح، لکه د پلار په شان ده کې داسې میلاویږي. صحیح صحیح. ښه، تاسو را چې کوم پیواز دی، کوم هیلپر دسه دی، دوه خبرې راته خالي وکړئ. د باجوړ چې کوم تنظیم دی او کوم کار کوي، تاسو دیس ته ورسولئ، دغه ته به کوم نظر ګورئ، او د هسپتال د کردار ته به کوم نظر ګورئ، دوه خبرې راته وکړئ. زه خو اول تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دلته کوم راغئ، هلته کلي ته هم راغلي وئ، او دلته بس ستاسو ټیم زه ډېره شکریا ادا کوم، او دلته زموږ علاج هم ښه په زبردست روان دی، او ښه ټیم، هر څه ټیم، ډاکټر هم راځي، سہولت هم موجود دی، هر څه. مهرباني. سر جی، تاسو به راسئ، څو خبرې کوئ، ځکه چې په غزي کې ولاړې مزما دي، په خدای قسم ما د خوشحالۍ هغه پترو کې اوښکې راشي چې شکر دی دا اداره شته دی، دا سنټر شته دی، د دې خلکو ژوند به څنګه جوړېدلی، د دې خلکو مستقبل به څنګه جوړېدلی، دې خلکو به څه کولی چې دا سنټر نه وي. سنټر ته او بیا د پخری پاکستان، د پخری پښتونخوا سید ډاکټر سید محمود الیاس صاحب کردار ته به کوم نظر ګورئ، او د سنټر ته به کوم نظر ګورئ؟ ډېره مهرباني تحصیل خان، زه خو چې ځان لدی د سنټر ته څنګه راننوتم، او دا بریزان مې بار په کټونی کې وکاته، یقینا زما هغه ټول موډ وران شو، ټول سور مې وران شو. حالانکه زه دیو ته اشرف ځایی ورکوم، ولې چې به موږ تیرې شوي دي، دا سختې موږ لیدلي دي، یو یو کال پاک شان په کټونو کې پرېوتې دي، د دې هغه چاته پته لګي چې څوک بیماری په چا دا سخته تیره شوي، هغه چاته پته نه لګي چې څوک روغي. موږ په پښتنو کې یو خبره ده، لکه څنګه چې تا ویله، سړی وایي ملا دې ماته شوه، کنه د بې په بیماریانو کې هم دا ډېره سخته مشکل بیماری، خو صرف اشرف ځایی غواړي، او صرف دا سوچ کول غواړي چې د الله سره هر قسم جز زندگی شته، د هغه په خزانو کې د خپو کمې نشته، د هغه په خزانو کې د سترګو کمې نشته، د هغه په خزانو کې د سپینل کارت کمې نشته. زنګ نیوام چې دا صرف زمونږ په دې ژوند کې په موږ باندې امتحان راغلی دی، او به خاص طور په موږ چې دا امتحان راغلی دی، زمونږ د امتحان د وجې نه په دې روغ خلکو امتحان دی، چې موږ روغ خو ته ناروغ کړو، او هغه روغ دي منګ ته ګوري چې آیا دا خلک شکر ادا کوي، نه ادا کوي، دا سړی زمانه به دې کټ کې پروت دی، شکر ادا کوي، نه ادا کوي. زما خو دې ټول څومره مرګري چې ولاړ دي، څومره دلته بیماران دي، ټول ته مې خصوصا دا یو درخواست دی چې د الله نه به دې حال کې ډیر شکر وباسي، دومره شکر دی وباسي چې ما په خیال سړی خو چې روغ دی دې فکر نه، خو چې بیماری دی خبرو دې فکر شي، نه دې فکر د وجه نه منګ الله بیمار کړی به دې کټ یې چلی، چې د الله نه منګ هر وخت راضي، او ان شاء الله تعالی د دې بدله به موږ ته ډېر اهم میلاویږي، او په هغه ورځ به میلاویږي چې په کومه ورځ باندې څوک د چا سفارش نشي کولی، پیسې کار نه کوي، وزارت کار نه کوي، هلته دولت کار نه کوي، هلته صرف د انسان هغه ایمان او انسان د دنیا نه څنګه تللی د هغه سره خپل حساب کتاب نه. انشاءالله تعالی الله چې څنګه لیونو له په ورځ د قیامت به د لیونی نه تپوس نه کیږي، انشاءالله تعالی زموږ دا یقین دی، دا هم سوچ دی چې الله رب العزت به موږ په حق خلکو کې حساب وي، او موږ له بده دی بدله ان شاء الله تعالی الله رب العزت په ورځ د قیامت راکړي، ان شاء الله. سر جی، یو پښتنه بل کومه په دې سنټر ته چې کله څوک راشي، دلته کې د کان افینا، دلته کې کوم کې لپر جوړیږي، کوم ویل شیر ورکول کېږي، ټوټل دیو ته فری د فری د پیراپلیټیک سنټر نه ملاويږي، د حالې زلي ډاکټر سید محمود الیاس صاحب او دا غ ټیم کوي، د کردار ته به کوم نظر ګوري؟ فرست کلاس. اصل تحصیل دا کار دی چې دا دینه به ډاکټر الیاس صاحب چې څونه هغه لګې دی بده کې شټګل کوي، څونه په حضرت درد رسي، څونه مزید دې خلکو لپاره دا رابطې کوي، د هسپتال په بهتری کې، د ویلچیر په جوړولو کې، دا اوس د هغه سه احساس دی، دا بیماران هغه کتي دي چې دا نه وي زما په دې صوبه کې نستا په خیال چې دا سړی به موږ چیرته شیب کولی، کو دا هسپتال نه وي، د دې سه بل علاج نه و، همدغه ډاکټرانو له به راتلی کوم چې په ډبګر ریګارډنګ کې دي، کوم د هسپتالونو کې دي، او ما هغه عامې ګولۍ بیا ته لیکلې، لکه څنګه تا په خپلو خبرو کې ویل، د ده نوې زندگی شروع شي، د نوې زندگی آغاز چې کوي کنه، نو زما په خیال چې په کې پی کې کې ډاکټر الیاس د هسپتال نه غیر دا انسان بالکل نیمګړی دی، او چې دلته راشي او دلته وخت تیر کی، دا انسان هغه څه تاساس کی، لکه تاسو په څنګ کې ګورئ کنه، دا زما مرګری دغه شان تا کتری دي، زما سره لس پنځه لس مرګری راغلي، او ټول الحمدلله نن په انټرنیشنل سطح باندې میچونه کول، نو زه دیو ته معذوره نشم ویلې، نو تخصصي خلک شم ویلې، بس زه بس صرف دونه وم چې دا د انسان صرف هغه ژوند تبدیلی شي، بس در خپو نه راشي په ویلچیر کې کینی. نو زه یو ځل بیا ډاکټر الیاس صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې یو خو دا صرف په یو ټلیفون باندې
ما ته وی چې تا کم ټیم وی او کم ټیم را لیږي زه به تیار یم. هغه شان ته وکړه سار لی وینا وکړه نو بس خانجي ته خبر شو سیده راغلي نو زه یو ځل بیا ډېره شکریه ادا کوم. ډېره مهرباني اوریدونکو. څنګه چې صدر صاحب په خپلو خبرو کې ویل چې کے پی کے نه بلکې پاکستان د پاکستان سره افغانستان او یو شمېر دوه درې ملکونه چې په هغو ټولو کې واحد دا یو اداره ده چې د افغانستان لپاره کار کوي د پاکستان لپاره کار کوي د خلکو د ژوند سوچ کوي د خلکو ملګرتیا کوي دا خلک ژوند جوړوي. یو ماشوم را سره ناست دی ماشوم ته عمر زم ماشومه خپل نوم را ته واخله او سبق ودی ویلو کنه مور رحم الله دا پیندم کې یو مېسه خا پینځم کې ها دغه د لاټ سکول ته بزي ها سبق بوي ها دلته د هسپتال کې د علاج څنګه روان دي اخه ده خیر لسادي ډاکټران ها بیټ اوخته شي پخپل کنه لانه شي نه اوخته ونه شي ا دې سره خپل کوشش کوي ها کوشش وکاو ها څوک څه کوي سان سه بو ها ا بابا تاسو به دوه درې خبرې وکړي د هسپتال د خدماتو ته کم نظر ګورئ بس. السلام علیکم جی جی د اسپیتال خدمت ته به خوښه نظر ګوري خدای واده سه زبردست اداره ده کلانو نو دا مریضانو بس کوله اوس د دې سانټر مریضان یا د عملہ ډیره زبردست عملہ دو د شپې دوه گھنٹې بعد ډاکټر راځي او دلته دا مریضان یو سانګ په بل سانګ باندې اړوي او د سر ډریپونه دی هغه ورته لګوي نور خوسه داسې هغه نشته بار اس یې جی فری دی هیڅ قسم پیسې نه په شلا کېږي. اوریدونکو دا څومره خلک چې ولاړ دي گزار سر هر چاته ورزم نو داغه په خلبه اومدای چیره پیراپلیټک سنټر زنده‌باد ځکه چې دلته خلکو د ژوند میلاویږي دلته خلکو د ژوندۍ هغه امیدونه پوره کیږي چې انسان بیمار شي او د تسپانل کارډ انجری وشي د ملامت شي نو حقیقت د شمر غیر 1915 کې بند کی بیر دیو دا سوچ کوي چې خدای پاک زما د خپوګي لکه خپو نه طاقت لال شي هغه محسوسول لال شي د دې دا سوچ نشي کولای نو به د سنټر ته راشي د ادارې ته راشي نو دوباره دا جون سمینه پیدا شي دوباره دیو د ویلچیر ترانسفر دلته دیو ته یادېږي دلته دیو ته کلیفری ورکول کیږي ویلچیر ورکول کیږي واشروم اٹین کول باتھروم اٹین کول کپڑے چین کول ٹرانسفر کول زمکی تا بیٹ تا وغیرہ وغیرہ دا ٹول د دې پیرافریک سنټر نه ملاویږي او د خلکو تور کول کیږي او د خلکو به جون تیرای نو ډیره مننه ډیره مهرباني بل پروگرام پوری.